شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې بخونکی مهربانه دی. نن موږ بیا دغه د ذوق کاروان نه تاسو ته مخامخ یو. دا پروګرام به تاسو په فیسبوک او په یوټیوب چینل نه اورئ، خو اوس داسې یو شخصیت باندې پروګرام کوو چې ما پرون ویلو چې په زرخان استاد به پروګرام کوو. زار خان هم دغه پیښور اوسیدونکی دی او دغه د مومندو علاقې دی. بډابیره په پیښور کې یو لوی کلی دی، د هغې اوسیدونکی دی. خو په بډابیره کې لوی لوی استای تېرې شوي دي، غټ غټ شاعران. موږ سره ټایم لږ دی، خو د سلطان محمود قلندر صاحب یو دوه شعره وایم او د هغه د شاعرۍ ته سلام کوو چې لوی شاعر و ادیب و. چې د عشق لمبه د چا په سر راځي، هغه زړه له د دلبر خبر راځي. یار پسې جاړه په شپه کې کلندره، په جړا د سترګو رک نظر راځي. ډېر ښکلي ښکلي شعرونه سلطان محمود قلندر صاحب لیکلي دي. خو اوس راځو خپل پروګرام له چې خبره موږ په زرخان استاد کوو. زرخان په دغه بډابیره کې پیدا شوی دی په 1905 کې د روخان کاکا په کور کې. د زرخان د پلار نوم روخان او دغه کلي یو لوی زمیندار و. خبره پې کوو، خو تاسو اوس د زرخان یو ریکارډ واورئ، د هغې نه پس به خبره کوو. تاسو ریکارډ واورئ. د اوس په زرخان یو څو خبرې کوو. ګوره د دی
باندې خبرې ګنټه هم کیدی شي او یوه نیمه هم کیدی شي، خو موږ سره دغه ټایم لږي، نو موږ وایو چې سوره شارټ د دی یو خبرې وشي لنډې، نو ښه به یو داسې د یاداشت خبرې دي، موږ نه پکې غلطۍ هم کېږي، ځکه چې یاداشت خو داسې شی دی چې ځینې وخت کې به پکې سړي نه هېره وي خبره، خو نه غټې غټې خبرې به یې راته وکړم. زرخان د روخان مشرۍ زوی چې په 1915 کې په بډابیره کې پیدا شو. د ده دوه وروڼه نورو چې د یو نوم ریحانو او د بل نوم ګلشیرو، او پلار یې د جرګو سړی و، یو نامتو سړی و، د جرګو کې به ګرځېده، مشري به یې کوله، او یو زمیندار سړی و، د ډېر جیداد خاوند و. دی دریو واړو زامنو به پلار سره په پټي کې کار کولو. د ورځو نه یو ورځ وه چې انځرګل استاد بډابیرې ته راغلی و، او د شپې چې کوم دی نو مجلس کولو. زرخان به د شپې ناوخته خپله حجره کې ناست و، او په دغه حجره کې یو ربابي و، تاج محمد نوم و، چې رباب پې غږولو، او د هغه به خپلې څه نغمې هم ټیپ کولې، په دې تورو کاکړو کې د هغه هم څه نغمې شتې، خو رباب پې غږولو، هلکانو به سره منګې غږو، دغسې به زرخان هم ټپه کوله، نور ملګري به هم نو میوزک سره د زرخان شغل و. انځرګل استاد بډابیرې ته راغلی و، او چې زرخان تېرې شپې څه مجلس واورېد، نو سهار چې پټي کې ګوټ کو پلار سره، نو هغه سندره به بیا وي. نو پلار ورته وي چې هلکه زرخانه زما په خیال جوړ ډمتوب طرف ته شوق دی، خو دی غلی شو. په دغه کلي کې یو بل تازه ګل نوم یو شاعر و چې رباب به غږو، او ډېر پلبدي شاعر و، انپړ خو پلبدي شاعر و، او ډېر ښکلې سندرې وله د ټولو ګلوکارانو سندرغاړو ویلي دي. نو زرخان به هغه څخه هم ته راته، نو ورته وي د ربابي ورته وي چې هلکه تازه ګل استاد ورته وي چې هلکه ته خو وایي زه د پلار نه لږ یېرېږم، او پلار مې به دې څیز ډېر بد ګڼي. نو تازه ګل استاد ورته وي چې زه به پلار ته ووایم خیر دی. نو تازه ګل استاد راغی او روخان ته ووی چې هلکه روخانه ستا د ازیې سندرو دغه سره شوق کوي، ته ولې لار مخه وې؟ یاره هغه ورته وي زه یو پښتون سړی یم، او په جرګو کې کینم، څوک به راته سبا پیغور وکړي نو مړ به شم. هغه ورته وی نه، دا ما ته نه ګورې چې زه رباب غږوم، غزلې جوړوم، سندرې جوړوم، او ورسره یې وایم، زما به الله سندرې خلک وړي، ما ته به د رباب زه ولې پښتون نیم، هله چا یو ورځ پیغور راکړه، دا خو څه بد کار نه دی، دا خو ته وګوره غټ خلک د دې شغل کوي، او دا یوازې نه چې میراث یې به کوي، دغه بالله خلک یې کوي. هغه ورته وي زه صحیح ده چې ته وایې، نو سوچ یې کوی زه صحیح ده. تازه ګل استاد زرخان ته ووی پلار مې له رضا کړ، اوس چې څه کوې، خو په دې شرط چې کچه وینا به نه کې، د ښو شاعرانو وینا به کې، نو بس اجازت دی راته. زرخان د هغې نه پس مجلسونو ته پروګرامونو ته چې کوم دی نو لاس واچو، رباب او منګی د رحمان بابا دربار ته وړو، او هلته کې د رحمان بابا هغه یو څیز ووی کار د ګلو کړه چې سیمه د ګلزار شي، از غیمه کره په پو کې به د خار شي. دا یې اوس وي، او زرخان پلار روخان کاکا هم د رحمان بابا مرید و، داسې دربار سره یې تېرېده چې دا یې واورېدو، هلک لکه یې ویلي دي چې دا خو چې زمونږ د اوازونو په شان اواز دی. چې وایي که ته په دغه ډله کې زرخان ناست و، داسې دې وي، ډېر خوشحاله شو، وایي چې زوی مې چې کوم دی د تصوف نه ډک شی وایي، نو خوشحاله شو. د دغه ورځې وي چې ده باجه په دغه علاقه کې یو سړی و شیردل نوم راغه، او د هغه نه باجه زده کړه، او بیا لړ په ډیلي کې چې کوم دی نو دا تازه ګل یو هلک بل و د دکه ځای و، دا شاعر تازه ګل نه، د شاعر تازه ګل یو زوی و عمر ګل، عمر خطاب به ورته وي. هغه په دغه یو څیز کې چې کوم دی نو د سندره کې د هغه کسر خېجولی د خپل زوی، خپل نوم یې پرې نه راکړی، ډېر معروف شاعر و دغه تازه ګل. خو خلک وایي چې دا تازه ګل
د زرخان سره یو ځای دا شی ویلی دی خو نه دا چې کوم دی د دغه سړي زوی بیا وروستو دغه خبره کړې ده چې دا زما نوم عمر خطاب دی دا زما پلار په دکه باندې کسر ویلی دی زما پلار په تورو کاکوړو کې څه شی نه دی ویلی زرخان سره چې کوم تازه ګل دی دا د کلي بل یو هلک دی او دغه شی ویلی دی چې په مازدیګر کې کاږه وږه د خیال ازي دا جوړې بابا ازي مشهور ریکارډ دی ما ته خو پوره یاد نه دی خو لکه دغه شانو ډېر هغې بیا ډېر زیات معروف شوی خلکو کې او خلکو به په زرخان ته وي نورو ته به وي دا چې مجلس په شروع شوي دا ووایه چې دا خلکو واورېد نو زرخان دغه نورم زیات شو او خلک به چې کوم دی به ډابېرې ته راته او هغه دغه ته به یې وي تازه ګل کاکا ته به یې وي شاعر ته چې زما دا کلام وله ورکړه چا به ورته زما دا کلام وله ورکړه بله شاعرانو څیزونه یې ویلي دي خو د زرخان عمر لږو په دغه زمانه کې چې کوم دی نو په پېښور کې به مجلسونه کول ډله ورسره وه خو عمر یې لږو او خبرې پرې ډېرې دي خو لنډې غونې خبرې مې پرې وکړې عمر یې لږو او دغلته یو پېښه کې چې په خپه باندې ولګېدم په هغې سره هم بیا د مجلسونو نه زړه تور شو پېښور ته به پرېږدو پاکستان ته لا یې له راته لکه نیغ په نیغه پروګرام له به راته په نور پروګرامونه یې بس کړو په دغه زمانه کې په 1935 کې د واده هم کړی دی خو څه بال بچي نشته زیې لورې نشته په دې وجه چې فالج ناروغتیا پرې راغله او په دغه وخت کې ډېر زر رالاند کړ د اخیري عمر د زرخان ډېر خراب و او جړل به وی به چې ماله څوک راځي نه تپوس له او چې پښتانه یو کار کوي چې پن خوښوي ټپه چاربیته رباعي بګتی نیمکی قربان هر څه خوښوي خو پنکار نه ډېره کرکه کوي انو په دغه افسوس کې چې کوم دی انو په 1940 کې وفات شوی دی او په دغه پېښور به ډابېرو کې ښارو ته سپارلی شوی دی دغه د زرخان لنډ غونې تاریخ و زه وایم چې راتلونکی پروګرام به پکې خیري پوستا زنځرګل وکړو انو ډېره به ښه والسلام دا خبرې تاسو واورئ